د هند لومړی وزیر نریندرا مودی ولی ګیره اوږده کړې. لتونه یې په دغه ویډیو کې را سره وګورئ او مینه ټی وی چینل هم سبسکرایب کړئ. د هندوستان لومړی وزیر نریندرا مودی په بشپړ ډول لومړی وګیره نه توږي او د لومړی وزیر په توګه یې د کالیو ډول هم د هندوستان بومي لباس دی. په تیرو وروستیو څو میاشتو کې د تیر په خلاف د لومړي وزیر نریندرا مودی ږیره ډیره اوږده شوې او د نوموړي په فزیکي څیرې کې څرګند بدلون رامنځته کړی دی. د نوموړي د ږیرې د اوږدېدو په اړه د خلکو په ذهنونو کې بېلابېلې پوښتنې او انګیرنې پیدا شوې دي. ځینې وایي چې دی یو سرسخت هندو دی او د هندو مذهب د مذهبي کسانو په ډول غواړي خپله ږیره لویه او اوږده کړي. ځینې نور بیا په دې اند دي چې نړۍ او هندوستان کې د کورونا وایرس له خپرېدو وروسته نریندرا مودی خپله ږیره اوږده کړې ده. د نوموړي ځینې نږدې کسان وایي چې د مودی د ږیرې د اوږدېدو لامل دا دی چې دی غواړي د شیواجي په څیر ښکاره شي. شیواجي د هندوستان سیاسي او مذهبي څیره وه چې د هند په مهاراشټر ایالت کې نفوذ لري او سرسخت هندو رهبر پاتې شوی. ځینې نور بیا په دې باور دي چې مودی د ږیرې له اوږدېدو خلکو ته دا پیغام ورکوي چې د کورونا وایرس د خپرېدو د مخنیوي لپاره کورونو کې پاتې شي، د ځینو کارونو او تګ راتګ چې په تیر کې کول ډډه وکړي. د مودی د ږیرې د اوږدېدو لامل د هند حکومت تر اوسه نه دی څرګند کړی، خو اوس مهال ډېری ځوانان هندوستان کې په دې ډول ږیرې پرېږدي او د ورځې یو مود جوړ شوی دی.